مرحله د دې پار نو کچيري مؤمن صالح وي جل جلاله عوامل ته تابع وي او په شريعت باندې برابر ژوند کړي نو سعادت په نصیب سو په قیامت کې د اول قیامت کې د بریا په نصیب سو او نجات ومو او خدای مکه ته څوک بدبخت وي که څوک د الله جل جلاله لارې سرکش وي نو هغه د اول مرحله کې ناکامیږي بیا تر قیامت پورې حسابونه ناکام دي الله تعالی دې موږ ته ستوره ته کامیابی را په نصیب کړي الله تعالی موږ دغه ټول سفر چې موږ تاسو ته مخکې پروت آسان کړي او تاسو موږ سره په دې غم کې هم دې غم شریکي وکړه له ټول نه مننه کوم ټول ته الله تعالی وزونه ورکړي الله دې ټول ته اجرونه ورکړي واکن به موږ غره کوم احترام نه کړل لکه تاسو زحمت کړی او زادمان کې موږ سره ناشې تکلیف مو غاله بس الله جل جلاله نه ته اجرونه غواړي الله سره لوی اجر ستا لوی وزونه ستا مفتی صاحب محترم مفید خبر وکړي او د خبر خلاصم دا ده چې باید الله ته راضی ووسی او الله نه خائف ووسی هغه مسؤلین دي هغه قومي مشران دي هغه ځوانان دي هغه د ټولنې بیلابیل اقشار دي موږ مسؤلیت لرو موږ مکلف انسانان پیدا شوي یو خپل سری نه یو قانون راته جوړ ده قاعده راته جوړ ده د شریعت او الله بیا د قانون د عملي کولو پوښتنه را نه کوي نو ټول به دا نیت کوو چې الله مو دې اعمال صالحه کی علام دینیت اصلاح کی اللہ تعالی مودی دا غزامتون قبول کی او دا هیواد کی سی آزادی را غلی قل واکی را غلی دا اللہ دی دارا پر پیغزو کی اللہ دی پر نتیجه کی سمکت اسلامی نظام پر واقعی مانا را پر نصیب کی اللہ تعالی دی دی نظام طول کار کون که توفیق و خسیم دی ملت و دی خلق خدمت و کی واقعا خدمت او خلق